걸. موبايل ورا موبايل دي ورا ورا موبايل ودريقة لك ودريقة جبا راشد دي خوخ دي دي بي خباسة ها نا دا موبايل مونتانا واغستو قطازة مونتانا واغستو جي من دا بيشا موبايل خطا واغستو ما تخونا دا پاس دو خود دي کلی کے نوے هم تغلاس بي نا خود دي غرقا دي کلی کے نوے تغ یارا خو زبیر دي با پریکٹیکل پوئے کما پریکٹیکل میں پوئے گئی کینا پا دی موٹسیکل کینا دتا جو چل خیمہ چی غل سنگ تختی او دست شابا زدلتا والارن تا زمان لاسنا موبائل والا تا تا دیکھوا شپالا وانا داستی راشا و بریکوا زمان لاسنا موبائل والا شاستی او موبائل والا ہاں او اسو تختا ہاں داستی او تختا یا سر راشا طالما دې سړی ډېر ټایم ونه لګاو نه تا ګوره ما او ته خلو راشه وې ته ما موټرسایکل نه بوته طالما نه خو دې بخته ده وباسه خو زمونږ نه پاسه غلو خطو موټرسایکل نه اخلاص کو ډېر ستړی کو دلته کېنه پهلوانه ډېر ستړی کو ستړی نیکو د موټرسایکل خو دې مو ولا نه دي زمونږ ولا نه زمونږ دې خدای دې د بې خو پاسه خبرې د کښ چرته دې راځه د پښې دننه ځو سیکل دی ولې راوسته دی خلا کم موټر سیکل دا غا یو ها دا تا موټر سیکل ها نورونه پټو یا خیر دا نه جه ز فائدہ او چته نن مدر نه پټ کو دي زور دیر کو کنا زور پیدا زما موټر سیکل چابی رو با موټر سیکل خو به دیر کم پهلا ما کسانو سره خو ملاو شو کنا الا کرا کرا شي الا کا سګوري دا باندې گئی پہ